order, order, order. نن چې تماشمان په عدالت کې کم کېستې هغه څه دی نن چې تماشمان په عدالت کې کم کېستې هغه په ذخیره اندوزی باندې دی روی غواړي په دې عدالت کې order, order, order. مخکشه مخکشه ودغه دلته سیده دا د موزه او جی دا د پېټرول پمپونو مالک ته سپیکټر سر ته جوړ خپل موټر سایکل کې به پېټرول نه چې ولدا ته سره گی زه 200 روپیا باندې خرچم سر زه ایماندار پولیس افسر یم او هو سپیکټر سر زبرتا گاډه ډکه مګنا کما ته پېټرول ملاوي گی او کنه رستا حق جوړیږي دې غریب عوام ته پېټرول ورکې چې خپل ماشومان سکول ته او کالجونو ته بوزي عدالت کاروئی شروع کی وکیل صاحب زمانم دے اجمل خان ستاسو پیٹرول پمپس دی یرا جی زما جدوانو خارونو پینڈے اسلام آباد کے تقریبا اتا پیٹرول پمپ دی او یو سی این جی سٹیشن دے چی اگا بند دے نن سبا تاس تپتا تا گیس نہ ملا گی تاسو پیٹرول سٹرکس دان سیول جمع کوی عوام تولی نور کوی دا گران کی تو انتظار کوی سا نہ جی نہ وکیل صاحب تاسو ته چا غلط انفارمیشن درکړې منګه پېټرول چرته سٹاک کو ګوره منګه خو ګران واخلو د انټرنیشنل مارکیټ نه او انتظار کو د هغه وخت چې د ملک کې پېټرول چې د شارټیج راشي نو منګه خپل پېټرول راو بس صرف مطلب د 15 روپۍ زیات ګران خرڅ کو په انټرنیشنل مارکیټ نه حکومت وی چې پېټرول شتا پېټرول پمپ سوی چې نشتا دا ولې نه جی حکومت غلط وایي پیٹرول چرته دی ملک کی پیٹرول کو ختم دی مطلب تاسو وګورئ د سی انجن سه حال دی او پیٹرول هم ختمي کی دک وجه نه چي دی منګ ځان سره لګ سٹاک ساتو کله چې د ملک کی بحران راشي د پیٹرول نو منګ خپل پیٹرول را بار کو مارکیټ ته او مطلب لګ پروفیټ سره چي دی هغه منګ بیا خرڅ کو ما دا ورې دی چې تاسو میټر کې ګډوډ کوي سر نه جی دا سو بجلی میټر کو نه دی منګ په کې ګډوډ وکړو کې دی شي الکانو په کې څه چل ول کړی ابجیکشن یو نه یس شکر دے چھ وکیل سے ورا لے ونے دیو خو سوالونو کی گیر کڑو مقابو یور اونر نو ما دے خود ما کلائنٹ مانے ڈیر زیاد الزامونو لگو خو آ ہو بے بنیاد دی زو پر کلائنٹ نہ یو سو کوسچن انسر تپوس کول غان تا سو اجازت ہے آ اجازت ہے اجمل خان تیر رزو کے تا سو پیٹرول اگست گرانو خو خرچ کڑے تا سو ارزانو ڈائریکشن ایگزیکٹلی وکیل سے ما انٹرنیشنل مارکیٹ نا ڈیر گران پیٹرول اگستیو او ما زان سره ساتلیو سٹاک کې چې کله په ملک کې بحران راشي د پیټرول نو زو به راو باسن او د عوام د پاره بخې غړا وکما او 15 روپۍ چې ده مطلب ګران به خرڅ کما پر لیټر چې زماتم پکې फायदा وشي او کم خلکو د چي پیټرول نه ملایويږي اوی ته پیټرول ملاو شي یور اونر تاسو هو غتل زما کلاینټ پیټرول واغستل ګران خو خلکو باندې ارزان خرڅ کړل ولې چې هغه خپل کاروبار په شروع کړ او تاسو ته زوخ پل کلائنٹ بلڑا خوم تاسو د خلکو په خېګنه کم کم کارونه کړی یار جی خېګړې کارونه خو مان سونه زیات کیږي زه کوما فور ایگزامپل تاسو وګورئ مطلب په پېټرول پمپ ته چې څوک پېټرول ډکول لګاړي راشي کاغذ 1500 رپورټ پېټرول واچي خپل ګاډي کې ته زمنګا لکان ولګ ګاډي شیشه چې کم ده هغه په فری کې صفاګي او ان کیس چې څوک 3000 رپو پېټرول واچي نو هغه لا آئل منګا چې ده فری چینج کو او هغه آئل چې کم پاتې شي رو مټیریل چې هغه مونږ بیا هغه جدا خبره ده چې مارکیټ کې بیا دوباره خرڅ کو چې صفائی کو واپس خرڅ کو او دین علاوه جی گاڑو کې کم هوا چې ټیرونو کې هغه زما پېټرول پمپ ہونا چې ده مطلب فری اف کاسټ مطلب صرف د 1500 یا د 1000 روپو پېټرول واچوي نو مطلب هغه خلکو ته ایزیلی هغه فیسیلیټیټ کوم از ابجیکټ یو نه یس یو طرف ته تاسو خلکو له زخمونه ورکوي بل طرف ته په پټي لګوي نه جی نه زخمونه ما چرته لګولې زه خو همیشه دغه کار کوم چې خلکو باندې پټي کې دما او مطلب هغه عمرسته وکما چې چرته ماغه پساویږي مطلب لکه سشي زم بحران راشي زما کوشش جاي چې مطلب زه د هغه بحران نه هغه خلک راو باسم او مطلب چې هغه خپل ژوند خوشحالي خوشحالي باندې تیري جیت سیب مان د ماشومان په عدالت کې او عوام راوځي دي ستاسو اجازه ته تاسو هغه د ماشومان په عدالت کې راوځي आओ इजाजत दे अदर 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 जमा शुमान अदालत के दाय करार कुम ज सोम वैमा रिख्तियाब वैमा और इख्तियान अलावा इसम ना जैसे जो प्राइवेट कंपनी की मुलाजिम माँ
او روزانہ زخپل ماشومان موٹر سائیکل بانے اسکول تا بوزم او راولم ما اولیدل دے خانجی پمپ کے دو ٹینکے خالی کے زر ڈیر خوش آرشم چسار با ز پیٹرول واچو ما او خپل ماشومان با ز پخ سہولت سر او رسو ما پرزان پیٹرول بردہ ملاوشی ز جج سیب ز چسار را لما خانجی پیٹرول پمپ دا نو خانجی دی ملازمان وی پیٹرول نشتا زڑیر حیران شما چی ما پخپل استر گو پرون آغا ٹینکے اولی دی چی دے پا پمپ کے خالی شو جج سیب آو سوی چی نشتا جج سیب دے با غلط لی دلی آغا پیٹرول و ٹینکر نو آغا تو ڈیزل و پیٹرینکر را گلے ہو دے تو زمان خلد سا غلط فہمی شوی دا تاسو پہ نظر ثانی ہو کئی لگا جی جج سیب دمرا پڑھا لکھا خوزویم چیز ڈیزل او پیٹرول پی جنم ما پدے گنانگا رستر گول دی جج سیب آغا ہو پیٹرول ہو ڈیزل نو جج سیب کے دیشی اگا لکانو سو اورانے کڑے اس و پیسے میں سے بھائی تزیادی گختلی دے و جنہ دے تا مطلب سو غلط فہمی شوی دا مطلب تاسو پلیز لگا نظر ثانی ہو کئی دیکھ علی شاہ جج سیب نن مونږ د ماشومان او عدالت ته د اوړو ذخیره کوو عالم راوستې دي عدالت کاروي شروع کړې ستاسو نوم څه دی زرین ګل تاسو ماته دا وایئ چې تاسو اوړه دلته ولې سټاک کوئ پارزان ریټ باندې ولې نه خرڅوئ ګوره جج صاحب اوړو مونږ ځکه سټاک کوو دلته چې ریټ اکثر ډېر زیات کوي مونږ خیوالو ګران او ریټونه ډېر کوي نمونگ ہے پدی وجہ دزان سر سٹاک کی اور مونگ کوشش کرو چی ریٹ کالا خشی چی بس آگا بیا مونگا دخپل لگانا گودامون نارو باسو اور خرسو گئے نو پدی کسو دونا غٹ خبرہ خونیش تلے مونگا خو دو دری روپے دکا منافی دا پار زخیران دوست کری چی مونگا مطلب دارے سو دو دری روپے پی مونگا ٹو دا دی دا پارا مونگا زخیرہ کری اور دا دی دا پارا خونی چی ارپا ملکی دی بحران راشی یعنی سو مونگا دیر غٹا گٹا ہو گئے دا پمنگ پوری خلق دا روغ ہے دا اسی پمنگ پوری بہتان دے منگا مطلب دا دے دا دے پا رہے نظر کرا کرو تاسو ماتا داو چھتا سو دا دی پاک تسو آئے دے دیر زیادے گئی او دے تا پورا پورا سزاور کون پکار دا او دے مارکیٹونو کی جان بوچ کی دا اوڑس شاٹے او چی بے گران چینو بے پاگا گران ریڈ بانے خرسائی ولی زمونگ اخپل پیداوار باہر ملکونو ترسائی او باہر ملکونو کے لکا دے دکانداری جوڑے نو ہو دا غریب سڑی سر دیر ظلم دے غریب سڑی سر جد شب دیر غٹ ظلم دے دے تا پورا پورا سزا ورکوان پکار دا ولی او غریب سڑی چکم دے نو گران لکا ارزان اخپل ملک پیداوار چکم بینو آگا دے گرانا خری دا غریب سے غریب سڑی تا دیر لگا تکلیف چاہیے دا پاکستان دا اوڑے پیداوار نا پکار دا چی دا پاکستان اولس تا فائدہ ملاو شی تا سو اوڑے دل تا شاٹ کئی او گاونڈے ملکونا تا گران ریٹ پانتے او خرسوی دا والے دومر ظلم تا سو اخپل پاکستانی رون اخوان دا سرے کوئے گورا جج صاحب دا آجی بھوم پوری درو خبر آدھا اڑو چیروں پا پاکستان کی نے دشاٹ شے گو رہے کنن نہیں گرمے تا میلاو شی کو گرما نہیں ماس کو تن میلاو شی یا واتا پل آئینو نو کیوں درے سلور بنزو گھنٹے خلق ود رہی گی رسو چلو شو گیس تا والاڑ نہیں پل آئینو نو کے بل داخلے دو تا نہیں والاڑ پل آئینو نو کے لکو اڑو تا پل آئینو نو کے خلق ود رہی گی رسو چلو شی او بل خبرہ پاہوں پوری دادا رو دا چی مونگا التا نو گو رہے جی التا خونہ پیدا کی گی کنا گاونڈیانو ملکونو کے لوگو چرے مونگ التا ویسو او التا خلق دا ریزا کو خوری نو آغو دا پارا خانا دا او دلتا کو التا لوگو چرے مونگ تا زیادہ منافع میلاو شی دلتا پر آتا لوگو دی میلاوی گی التا لگا زیادہ میلاو شی او بزنس تے دا آغو زمون حق تے مونگ ہو گوارو چرے مونگ پل بزنس خور گو سنگ جی تازو با وکیل وے اس نن ماشاءاللہ جج ہے تو دی چرے مونگ ہو گوارو چرے زمون داول یو دکانی بیاو لس دکانی بیاو لس پکٹ رئی او مطلب ہے او غٹ امپائر مالک ہی
نو پدې کې خدای ما په خیال چې دې څه سزا یا د ګناه څه خبره نشته دی عوامو لپاره غوښته دی کلک پلایلونو کې سړی ودرېږي لږ ورته انتظار وکړي نو څه خبره خو نه ده موږ خپلې بهترین اوړو خپل خلکو له ورکو مزیدار اوړو له ورکو خراب نه وي شکایت ته چا نه وي چا شکایت دي ادې ووایي که نه خارزان ریټو نه وي او چې کله بحران شي نو پخپله چې یو شی بحران شي دا خو ګرانېږي که نه کو د ګیس بحران شي هغه ګرانېږي کو د بجلی بحران شي هغه ګرانېږي نو که د اوړو بحران یو په دوه سوه بورۍ هنګه په شپږ سوه ورکو نو دې کې خو زموږ څه قصور نشته دی دا جی بالکل غلط ہوئی دئی دا موقع پتالاش کی چکلم دا سے موقع راضی نو دئی اخفل اوڑ شاٹکئی او دا دا غریبانہ نو حق تے چدا دئی نہ تپو سکی چدا اوڑ تاسو ولے شاٹکوئے ماشمان عدالت کې دا اقرار کوم چې زه به څه وایم رښتیا به وایم رښتیا نه علاوه به هیڅ هم نه وایم ستاسو نوم څه دی مناهل مناهل تاسو ماته دا وایي چې تاسو د دې سړي سره لګي زه د دې کشره خور یم مناهل ته په دې عدالت کې سکے ته زما خلاف گواہی ورکول نه دلته راغلی شپه کور ته ځو واپس لا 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 نن به زه ستاسو خلاف گواہی ورکوم ځکه چې نن سبا زه خو سکول ته لاړم خو نور ماشومان نه شو راتلل سکول ته ځکه چې تاسو خو پیټرول ګران کړو پیټرول خلکو ته نه ملويږي نو هغه به سکول ته څنګه راځي هغه خو پیټرول خالی به څنګه چې پیټرول شارټیج ته دورا زه خو سکول ته راورسیدم مو کلاس کې ټوټل سټرنګ 25 دا خو راغلی تو راو پریزنٹ ماشومان سو راو 5 ځکه چې ډیر وینونو کې راځي بسونو کې راځي چې هغه ته پیټرول نه ملويږي نو هغه به څنګه راځي نن سبا ما تاسو یو خبر اوري دی بس تاسو بابا ته ویلو چلو که پیټرول نشته نو به دا درې ورځې نه خرڅو او خلک به دته وترسیږي او اخر به مونږ په ګران دام والی او مو به ډېر فائدې کې وو تاسو دلاسه خو ډېر خلک ولا رزق ودري دا ډېر خلک څه کار نه شي کوي کډونه ته نسی نو هغه به ځان ته پیسې څنګه هغه کوي بچاو فیسونه به څنګه ور کوي مناهل ستا دې خبرو نه ماته احساس وشو چې واقعي ما زیاتی کړی ده او ما د پیټرولو ذخیره اندوزی کړی ده ما خپل ملک ته نقصان رسولو کوشش کړی ده ما خپل خلکو ته خپل غریبانو خلکو ته نقصان رسولو کوشش کړی ده ما ته واقعي جج صاحب نن ما ته ډیر زیات شرمندگی فیل کیږي چې زما خپل کور نه یو کس را اوچت شو او هغه ما ته چې ده د دې خبرې احساس وکړو چې ما واقعي زیاتی کړی ده زه جج صاحب خپل دې کار چې کم ما کړی دی د پیټرول ذخیره اندوزی په دې باندې چې دی زه ډېر زیات شرمنده یم او تاسو ټولو نه او خپل هغه عوام چې کم دې وخت کې په دې مشکلاتو کې دي او پیټرول ورته وخت باندې نه ملاویږي هاسپیټلس ته په ټایم باندې نه رسی سکولونو ته ماشومان په ټایم باندې نه رسی چې کم خلک جاب کوي هغه خپل جاب ته په ټایم باندې نه رسی زه ټولو نه بخښنه غواړم او د دې ماشومانو عدالت نه تاسو ته جی زه وایم زه ستاسو ډېر زیات شکر گزار یم او مناهل ستام او وکیل صاحب ستام چې مطلب تاسو ما ته د دې خبرې احساس وکړو زه تاسو نه جج صاحب معافي غواړم چې زه به دا کار آئنده کله هم ونه کړم او زما د پیټرول پمپونو نه خلکو ته به آئنده فائده رسی تھینک یو ویری مچ اوس هغه اوړو والا ظهیر اندوز په دې عدالت کې پیش کړي اډر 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 ظهیر اندوز صاحب ستاسو زمیر کو دې دي خو زه به کوشش کوم چې هغه راویق کوم الله او داغه رسول پاک صلی الله علیه و آله وسلم ظهیر اندوز باندې لعنت ویلې دي ظهیر اندوزی کو یو غلط سړی کار دی دا ته رسول پاک صلی الله علیه و آله وسلم وینا ده د ذخیره اندوز غټه نه قدا ده چې الله تعالی د سیزونو قیمتونه د مخلوق لپاره کم کړي نو هغه خپه شي او چې نرخونه اوچت شي نو دوی خوشاله شي مطلب دا چې غریبانو په تکلیف کې ستاسو خوشحالي ده بس کا وکیل صاحب بس کا نل ما ته دا احساس شو چې زه څونه غلط کار کوم ولا ټول نه غټه خبره خدا ده چې زموږ رب
او زمون رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پمون لعنت وای نو پمون کی پاتی سی شو زمون ستر کی چی بند شی او بیا مونگا راجون دی شو مون بخپل رب تا سو آئیو ما تا پتاو لگی دا چی زخیر اندوزی یو سونا غلط کار دے و دے سونا غریب عوامو تا نقصان رسی مونگ تا خدا دے احساس نکی گی زکر چی حرامی روپای پا بورو بورو مونگا گٹو کو دل تا پا دو سو بور ای گاوانڈی بول کے مونگا پا زر روپای خرسو مونگ تا یو پا ڈبل لاغے منافع میلاوی گی خدا احساس مونگ تا نکی گی چیزا مونگ پا مل کی دا غریب خلق بسو خوری دا عام خلق بسو خوری نوکر پیشہ خلق بسو خوری دا نور خلق بسو خوری زگا چی اوڑو نئی دا دا طولو دا پارا نشتا دا دا ہر بنی ادم دا پارا نشتا کو دا چا سارا پیسی اخو بیوالی کو دا چا سارا نئی ریڑے والا با دا ورزی دو سو مزدوری کئی اما بشپک سو بورای سنگلی دانن مونگ تا احساسو شو او زما پشان بڑیر لعنت یعنی او اللہ دی مونگ دا دے لعنت نو ساتی زما خپل آغی کسانو تا ہوں دا خواستے چی دا اللہ دا پارا کئی چی مونگ دا دے لعنت نزان خلاص کو زکا چی قیامت و رز را روانا دا او مرگ حق تے نو چی کلم بلشو چی کم از کم زمون پا زمین خدا بوج نی چی مونگ پا دنیا دونا غلط کارونا کول مونگ خپل خلقو تا دونا نقصان رسو مونگ عوامو تا دونا نقصان رسو نن خوبا زما بنگلی نن خوبا زما موٹری ہوئی خو پا آگے جان کی با بیا زما سر اس نی او بیا با زدہ اوی نی کہتا پارا مینہ تنا کم خسوک و مالا نی کی نرا کئی نن با زما بچی پا موٹرو کیو گر جی خدا گو ایمان ما خطا کو زکه چاغه په حرام رزق لوي شي دا هغه په خېټو کې په حرام رزق کی اب چرته و د دین خدمت و نکی او زو خپل هغه مور پلار ته هوې ما چې چا بچی زنګ په شان کاروبار کوي نو کرای کوي په هغه پوسټونو باندې چې هغه نو ماخام دا ته پوسو کې چې بچه دا پیسې ته کم زینه راوړي تا خو تنخواہ 50,000 دا تا بچے 60,000 روپے پہ اسکول کی سنگ داخل کرے تا دا بنگلہ دا کم زینہ جوڑا کری دا دا موٹر تا پسا آگستے دے زگا چیزا قیامت پا ورز با دا آگی مور پلار نو دا تا پوس کی گی چی دو پل بچے دا حرامو نولی نرے ملی کرے نن با زما جون پا حرامو کی ولی تیرے دو نن با ماتا زما اللہ و زما رسول لعنتی ولی وے کچھ رزق پل مور پار پوئی کڑے وے نن مانتا دا احساس دوشو زما دا وعدہ دا جج شیب ستاس سرا وکیل صاحب ستاس سرا لخپل ٹول عوام پاکستان سرا نن لپاس پزو چری زخیر اندوزی نکو ما زو پدے ملک کی چری شاٹیج نراوالا ما او خپل ٹول مرگرو تا زما دا درخواست دے چچے رہوں دا لگی منافع دا پارا دا آگے دو نا لوئی منافع دا غا پرے نہ دائے دا من دا لاس تا پرے نہ دائے اللہ با زمونہ خوشا لی زمونہ با زمون رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم خوشا لی زمون بچی با پا حلال رزق لوئی گی آگا با زمون ادب کئی آگا با زمون احترام کئی آگا یو خا مسلمان جوڑی گی یو خا پاکستانی با جوڑی گی جج سے خبری ڈیری دی چی سو نا کاؤ نو دو نا کاؤ لیشو خوزا زب بیاخ پل آگے مرگرو تا دا درخواست کو آگا پر ملکی دا ہر شیزا خیر اندوزی کئی کو آگا دا اوریجو کئی کو آگا دا غنبو کئی کو آگا دا دالونو کئی کو آگا دا پیسو کئی کو آگا دا پیٹرولو کئی دا اللہ او دا اللہ دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم نا ہویا رے گئی پا
پدے رزق باندې به زمون بچی لویږي پاغو کې به ادب احترام زمون نه دی پاغو کې به ادب احترام د اسلام د دین دی کچھ کم بچے پا حلال رزق لوشی حلال رزق داغو پا گیڑا کی راشی آغا پا آگی اینا باندی لوشی آغا با ٹول عمر دخپل مور پلار خدمت کئی دخپل گاوانڈیانو پا خدمت کئی دخپل چم گاوانڈ ملک پا خدمت کئی چری پا آغاو غلط طرف تا نزی بس لما دغا وائنا را اور دو دیر شرمندیا ما چی دون وقت پوری مالا غلط کار کرے دے او انشاءاللہ دلن نباد نمادہ وعدہ دچن بلا غلط کار نہ کرے